قبر پدی قبر کی مشران پرتری کشران بکیم پرتری پدی قبر کی زمنگ پلاران پرتری زمنگ نیکونه بکیم پرتری پدی قبر کی ماشومان پرتری بوډاګان بکیم پرتری پدی قبر کی بچایان پرتری فقیران بکیم پرتری او پدی قبر کی الله اکبر پدی قبر کی پیغمبران پرتری علما بکیم پرتری کوټ کوټ خلق دې خاور دې ډیر لاندې پرتری او دا انسان انتها ده لنڈ قصد انسان دغه ده لنڈ د خاورونا په خاورو باندې خاورو تا بس دستا دریټ کی قصد ده ډیره خبرې مکو او دا پوری خونوم نه کوي سبحان الله د خاور نه زمونږ د خاوره د زمونږ د جسم چې کړه کې خو دې شو په دې خاورو کې به سوق باد راشه او دا قبر کولو کا د کعبې پر رب د قسم خورم که فرق دی کو چې د خاورو بګي کمه و ده او د قبر غزړه خاوره کمه و ده پته مې لګي دا خاوره دغه خاوره سره خاوره د خاوري سره ویلو شي نه څه فرق به پکې وکي دا قبر پدې کې شهیدان پدې کې مجاهدین پدې کې نیکان پدې کې ډمان پدې کې فاسقان پدې کې فاجران پدې کې بیلمازه پدې کې هر قسم مخلوق د نه پروت دی پدې کې اخر کوم پرتری چې په دنیا باندې دوکه شي او موږ سره دایلی او دغه دي او پدې کې اخر کوم پرتری چاوی آخرت ته پر ډیر مهنتونه کړې ځکه شاعر وای القبر باب وكل الناس داخله فيا ليت شعري بعد القبر ما الدار قبر یو دروازه ده او په دروازه باندې هر سړی نه نوځي خو ارمان چې دا راته پته وي چې د قبر نه بعد به زما ځای کم یوي د قبر کې ماته سمې لوي علي بن ابي طالب رضی الله عنه دې ملګرو ته ورځ وکړه چې خلیفہ ورزيد د مقبره تر تزاغو به د قبر خو لري کوزه کې د خپل کور دغه حقيقي کور دې زما واستاه نو زه راځي د خپل کور نه خپل کور لزی ګوره سبحان الله دغه کور ګوره مجانا د پیسي بینه لګي او زمونږ وسره نه لګي پیسي بینه لګي زمونږ وسره نه لګي او کوم کور چې زمونږ نه لګي سره زمونږ نه لګي دا کوم کور کې ته وشي راستاو نه دا غنه مخې ته به ځونه پلار وکنه دا غو دا غنه و بغنه مخې دا غو د هیڅ چانه ولله میراث السماوات والارض زمونږ اوس مونږ الله دی وخت پاتې کیدونکي خبر ما دا کول چې علي بن ابي طالب رضی الله عنه ویلاړ وشه خپل کورونه به وینې چوره غه په دې مقبره کې سیلې چره ده کته چې د مقبرې ته ورشي کړي د نشنا منځري او دا سوق الاخره ده د اخرت بازار ده دغه بازار کم یو ده یو خدا بازار دی جمعه ته بهر چې کم ده شور شور بګی ده دنیا بازار ده کته چې سوق او سوق برز یو گاډي دی ورنه وي او هغه بازار د اخرت بازار ده هلته ټول غلی پراته ظاهره زکه ابو دردار دانی او پیر په دې مقبره باندې تیر شو نس ودرت په جړا شو ويا تراب اي خورو ما اسكن ظواهرك وفي باطنك الدواهي ظاهرك ودي غلي دن د بغي دغه دي قصي رواني وي دن د بغي دغه دي قصي ظاهرك خلق دا غلي پراتي علي بن ابي طالب رضي الله عنه ودري دو دا قبرون دي كدوي سيلي چلي دا ندي قبرون والته وي وي منګه دا وکړو دام وکړو دام وکړو خبري وسه شروع تاسو سره سوش تاسو سوای نغلو بیا ملګرو ته جواب ته شرک کوي نه ورې دې شي نه جواب را کولې دا اوس دې ملګرو له درس ور کوي خو که دوی خبره کول نه یو به ویلې وي وی څه به ویلې وي دوی به ویلې وي وتزودوا فان خير الزاد التقوى دوی مونږ ته ویلې چې توخه ګورې ځان سره ډیر راوړې چې مونږ په سفر باندې وتی توخه را سره کوم شي ډیر وګت سفر دی والله العظیم د سوچونو نه بره خبره د جره سمره وګت سفر دی اسانیږي په ایمان سره اسانیږي په تقوا سره اسانیږي په نیک اعمال سره دا قبر یو مرحله ده د اخرت او د دنیا په منځ کې زمونږ ګره درې ځینې دي د ودرې دو یو د دنیا ده نشوي به چې کله شته شوي نورالي دي دنیا ته دنیا نه بعد بیا ستاسو دویمه مرحله اغه قبر دی د قبر نه مات بیا غټه خبره ده الوقوف بین یدی الله سبحانه و تعالی الا تمخ مخ ودری ده په دې قبر کې دنه غټه خبرې لکه اسی چوتي ظاهر کې وګوري سي وړو د کنده وړو کنده دې کې وګوري سي
حدیث کی رضی عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ وچی کلب کینا سر قبر پخوا کی کانا عثمان اذا وقف على قبر بکا حتی یبل لحیتا وی گیر بلا اوخ کر روانی شوی خلقو تیر جنت و جہنم تذکری کی عثمان دمرا نجاری دل دلیر جاری وی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال القبر اول منازل الاخرہ قبر دا آخرت پا منزلونو کی اولنے منزل لے دا آخرت پا مراحلو کی اولنے مرحلے لے چی سوک دا دین بچو مخیتا کامیاب دے او چی پا دی کی سوکو ان خطو اغمخیتا متبا دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا قبر دا سخت او فتنہ و امتحان دا دی تشبیح ورکڑی دا ویدہ دیسی فتنہ دا لکہ دا دجال فتنہ چی دا دجال فتنہ سو من خطرناک دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا قبر کم دق شان امتحان نہیں پا ما پسی کورت وی ما تاوی چی با قبر کی عذابی نوی بیچی رسول سمرا غتم وی چی رسول دو بودیگانی را غلی وی یهودیانی وی چی با قبر کی عذابی رسول سمتی صدقتا رشتی وی انهم یعذبون عذابا تسمعه البهائم وی دوی تا دیسی عذاب ورکرکیگی چی را زناوری یوری را طول یوری اللہ سبحانه وتعالی بدی که حکمت تجری انسانا تیناوری او زکر رسول سمیو پیر پا قچر بانی سورو یا پا خر بانی سورو او پا یو قبر بانی تیر شونو دی خر دوم را تو پوچی نجدیو چی رسول سم دیشات اولی دلے صحابه کرام یا رسول اللہ خیر خود دیوی خیر دیو دی قبر که عذاب دیو اگر دی خر یا غواز باوری دو ویری دیری نی تو پوچی تو پوچی نجدیو چی رسول سلم تولی دلے حدیث که رازی چی عشران هاوی وی ورز نیم ورز و نیم دورز یا نیم ایساوه او رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا کور نووتو مشتملا بثوبه محمرتا عینا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا کور نووتو او دا سترگی تکی سریوی او دی منبر تا داری کو خطو او پا زور دا خبر شروع کرد وی اضلتکم الفتن خلقو فتنی را روانی دی فتنی که قطع اللیل المظلم رشپید ری تیرو پشان تکی توری فتنی را روانی لو تعلمون ما اعلم لبکیتم کثیرا وضحکتم قلیلا کرا دا خبرو دا پتا کمی جماعت معلومی نتاسو با جڑاگان لیری کڑے و خندابم لگا کڑے بیاو تا رسول سموی دا اللہ پوری پناونی سی دا قبر دا عذاب نزگی جی دا قبر عذاب حق دے و را روان دے پا دی قبر کی جی کل انسان کی خودش اللہ اکبر زمان خبر دنی سوچ دیتا لیرزی چی دا مخی خوبا جون تیرو با قبر کی دا برزخ جون خوچی دا اولانی چی پاو بلی قبر کی سنگی او چی کرا تا پا دی قبر کی کیری او رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی چی کرا دا دن دا خپل خپلوان روان شی نو دی دا غوی دا قدمون و آواز وری او ستا پا غوگونو دا غوی دا قدمون و بیزار و آواز ولی او دا قشانی یکی آوازی دی پریدی او دیسی زکی دی پریدی جی تک تور تیارا پا دیسی زکی دی پریدی جی سیلی بکی نشتی دیسی زکی دی پریدی ایس بکی منشتی تی او ستا رب دی بس تی او ستا رب دی نہ بچائی نہ خزی نہ بچی تا دی خزی پارا چلی گیا دی مزدوری کوم او دا کوم او دا کوم او دینی پری خود دی ما تا دیسی سڑے پا تاریخ کو خواهی چی خزی او سر یوش پا قبر کی کری ما تا دیسی سڑے پا تاریخ کو خواهی چی بچو او سر پا قبر کی یوش پا کری ما تا دیسی سڑے پا تاریخ کو خواهی چی پلار و مور او سر یوش پا قبر کی کری حس سو کی دا سر نیشی نکولیشی او نبی دا سر اوکی تا با یوازی پری دی رب بلانے بینت سا احساس تستا سا سوچتا جی کرا دی خلکو دا قدمون آواز واری و دویدن لارش او تا دقشان پریدی او بیادا بسی دا غدو ملائک رش او غودن تب اوسونا کی سا جواب بور کی دا جون خلاصه پا دری سوالو نکی دا جون خلاصه پا دری سوالو نکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم انا احدکم اذا مات اب پتاسو کی جو سڑے مرش عرض علیه مقعده بالغدات والعشی سحر ما خام دتر رزي خويكي إن كان من أهل الجنة فمن أهل الجنة وإن كان من أهل النار فمن أهل النار كجنتي سحر ما خام وطال الله الجنة تكركي دي سكولوك ويدا دي زيد زيبولا وچرا پاسي أو دي جهنمي تزي خويكي ويدا دي زيد زيبولا وصرف دمرا دي جرا پاسي دا قبر سبحان الله بديكي جي إنسان كي دي دا قبر را تنگي رسول صلى الله عليه وسلم سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ بیجنی سعد بن معاذ کرن دا سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ دا غزو احزاب غزو خندق دا خندق جنگ کی لگی دلو زخمی شیو وینت لیر تلیو او بید رسول سم پا جماعت کی وفات شو خیمه لگی دلو رسول سم دغزی کی دلو خیمه لگی دلو چی خیزمتی کو مرگری و تنیجدی خوال زیرازی
د شپې مړ شو. سحر نه ملګرو راونډې والی رسول صلی الله علیه وسلم ته وروټه کوي، یا رسول الله سعد مړل، رسول صلی الله علیه وسلم ماته پتر مړل، وی تا ته څنګه پتر لګو د الله عرش لقیدل وکړو جاغه نه ساو تا. دا انسان چې له چا د مرګ سره عرش لقیدل او په جنازه کې رسول صلی الله علیه وسلم چې اویا زره ملایکو کله چې دی د بقی په دې مقبره کې خښ کړی شو، دا اوس چې په مدینه کې ده، نو رسول صلی الله علیه وسلم وی الله اکبر، چې رسول صلی الله علیه اکبر، صحابه کرام الله اکبر، بیا رسول صلی الله اکبر، هغه بیا وی الله اکبر، رسول صلی بیا وی الله اکبر، هغه بیا وی الله اکبر، وی د مدینه د مقبره سی وو خو زیاده په دې आवाज باندې صحابه کرام وی رسول الله تاسو تکبیر وی یو تکبیر مو استاسو بیرو باندې قبر را تنگ شه وی. سعد بن معاذ رضی الله عنه وی په دې باندې قبر را تنگ شه وی، نو ما وی دعاګانی غوښتي او الله تمنتونك ولو زاريمك ولك الله سبحانه وتعالى ديد الدين بچك نو يا قبر وتبراخش. رسول صلى الله عليه وسلم خبروك لو نجا احد من ضمة القبر لنجا منها سعد ابن معاذ. ويكشرت هذا قبر الذي تنجيدون سوق بچك هذيك انا سعد بن معاذ رضي الله عنه دغش رسول صلى الله عليه وسلم بزمانك يوم معشوم خخ كده شو سكر بخبر واتش ولي رسول صلى الله عليه وسلم صحابه الكرام يا رسول الله ولي معشوم هاي قبر تنشي او که څوک دې بچ کېدی ماشوم به بچ شي. په دې کنده کې په دې کې و موتامیږ دی.